قرآن سره چې تعلق یو خو به دې زندگی خی سوچ په دې برابر وي خواهش په دې برابر وي بل له دې لانجو بغمو نه به خلاصې نه په رمضان کې چې کومه دی نو خلق په دې یوولسو میاشتو کې هم خو پښتانه نه سړي خو بیا هم چې کومه دی نو څه خبره پرې اثر نه کوي که نه ټول خلک چې کومه دی نو بس پته نه لګي چې د دې خلقو په دې ذهن کې څه پراته دي او په دې سوچ کې څه پراته دي دا بغاوتونه او دا سرکشۍ او دا به دي کله د انسانان نه وځي بیا خصوصي د پښتنو نه اسم دې که وځي دي حیران به شي ورته او چې کله د الله په غریبت کې راشي ستاسو د دې علاقې یو مضبوط سړی او د الله په غریبت کې راغلی و نه قسم دې په لارې قدم نه شو اخیستی قدم نو زه ورته ودرېدم ما د لاس نه دې ونیسم ویل چې نه پخپله ځم خو اوس راته پته ولګېدې چې را خلق الانسان ضعیفا انسان کمزوری دی دا رمضان انسان ته خپل انسانیت ښیي چې ته انسان یې عاجزه یې کمزوره یې دې ته توجه وکړه سرکشي ځان نه وباسې ګورې بغاوت ته ځان نه وباسې شیطان باغی دی باغی خو هغه انسان یې چې بد اخلاق یې بې نصبه یې بې حسبه یې وایي چې د دین نه لرې هغې ته بد اخلاقه وایي د نبی علیه السلام نه په طاقت کې څوک تکړه نه و لیکن څومره اوچت اخلاق الله ورکړی و چې په ښایسته اخلاقو الله تعالی پیدا کړی و ځکه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي د عبدالله زوی د مسعود رضی الله عنه حدیث دی د ابودردا رضی الله عنه حدیث دی ابو داود کې چې د قیامت په ورځ باندې په طول کې د ټول نه دروند شی به اخلاق یې ښه اخلاق ښه اخلاق اوچت شی دی نن تر ابوجهل صفت کې که تر بلال صفت کې نن تر چا صفت کې یا په خپل په دې خپل کلی کې وګورئ په دې خپل کلی کې خلک د شریفانانو صفت کوي که خلک د بدماشانو صفت کوي د چا صفت کوي خلک د شریفانانو صفت کوي دا بابا چې کوم ډېر شریف و دا بابا ډېر شریف و دا ډېر عظیم سړی و دا دسې و دا دسې و د ظالمانو چا صفت نه دی کړی نه په دنیا باندې نه د مرګ نه پس هیڅ چا نه دی کړی انګریزانو نه دی کړی عیسایانو نه دی کړی یهودیانو نه دی کړی هندوانو نه دی کړی سکھانو هیڅ چا نه دی کړی د گوتم بوت او د دې چې کوم دی د بوت مت والا چې کوم دی د خپل بوت مت صفت ولیکئ د گوتم بوت نرم و که نه اخلاق یې ښه و نور وړاندې الله پوه شي او کار یې پوه شي چې کوم طرف ته به ځي لیکن اخلاق یې ښه و مجدارو نو دا یاد ساتئ قرآن اخلاق جوړی دا میاشت رمضان د قرآن میاشت ده لږه متوجه شي دې ته که چېرته څه سړیتوب را پکې راشي سره انسانیت کار را پکې راشي چېرته اسلامي خوی را پکې پیدا شي نو دې ته کښېنئ کوم ځای کې درسونه کېږي هغې ته کښېنئ او خصوصي تلاوت ته توجه ورکوي په رمضان کې د ټولو کارونو نه د نفلونو نه د هر څه نه زیات بهتر تلاوت دی په رمضان کې د هر څه نه لکه څرنګه چې ته حج ته لاړ شي عمرې له د ټولو نه زیات بهتر هلته طواف دی نو په رمضان کې د ټولو نه بهتر شی قرآن د قرآن سره تعلق د قرآن تفسیر ترجمه او تلاوت دی دې له ټایم ورکوي دې له وخت ورکوي